زرینو کر خو تاس تړي مشي پنن زرینو کر خو کیمو تاسو تا مطلب چمتو کړی چی خپل کاروبار او فردي ورتیا سنګل وڑکړو دو کچھنې او کاروبارونو مالکان د خپل مديريت پیاوړتیا لپاره بیلابلی تګلارې ټاکي د دوه لپارو په ورته وخت کې د وخت تنظیم او خمدریات هم دی له وخت ځینې د سمي استفادې لپاره باید د وخت پلان په پا بشپړه توګه عملي کړو د تر لاسه کېدو وړ اهداف وټاکي که ناممکنه موخی وټاکي د ناتر لاسه کېدو په صورت کې خوشیني کېږي زکاتاسي په دې صورت کې فکر کوي چې د موخې په تر لاسه کولو کې پاتې راغلی اے۔ دغه چاره ډېرې وخت ل کار څخه د ضرورتوالي سبب ګرځي. که د ناممکنو اهدافو په ځای ممکن اهدافو ټاکئ تر لاسه کولو کې ستاسي باور لوړوي او پر خپلې ورتیا مو ډاټ نور هم پیوړی کوي. پخومکار یا وخت کې چې زیات موثر ثبت شي وي است معلومه کړئ چې تاسو پخوم وخت کې د زیات کار کول توان لرئ له هغه ورسته پلان جوړ کړئ او هر اورس پکې د زیات کار کولو حسو وکړئ ځکه زیني وخت د کار لپاره ډېری غټوري وي چې سړی پکې د ډېر کار کولو توان لري باید له دا سموخه کار, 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 کار واخیستل شي خای دا لوی پروژې پهل مشکل د دیله پارا چیل د غیستون زیزان وژغوري د اقدام مخ کې ورتام منظم پلان جوړ کړی هڅه وکړی چې د پروژې د پهل دارمو پلان اغیزمن نکړي د کار د اسانې لپاره کولای شي چې یو لوی پروژه په مختلفو برخه وو وي شي دغه چاره بمو د پهل ویرا را ټټکړي خغه کارونه چې پوجریان کوي یومي ارورتوټا کوي د لوی پروژو لپاره د معیار ټاکنه مهمه ده او بیا ل دغو معیارونو سره په خپل پلان شوي وخت کې ګټه واخلې کانه موږ یې تیاوونه منظمي کړی د پلان جوړونې پرمحل هغه کوچنې ونن غوون ته هم فکر وکړای شي د ناپیښې دو په اړۍ ډاډیاست خو ممکن پیښ شي لکه بد مرغه اکثرا کوچنې نن غونې چې د پلان جوړونې پرمحل مو ورته پام شوي نیوی خاې د کار جریان د خن سره مخ کړی نو د پلان په جوړاو نه کی د بش پر د قدسخه کار واخلې او د هر پیخي د رامن سکی دو اٹکل وکړي ترسو د کارپجریان کی د ننګونو رامنستکه دو مخاونې ولشي کبا هم ور سره مخامخ کیږي د ډار پرتې د هلاري چاری وګورئ که د مناسب تنظیم توانې لري ضرور نه د چي چمتو شوې پلان کې تغیرات راولي په منځم ډول د خپل کارجریان و ارزوي کچیر ته مو کار د وخت تنظیم پرتا پر مغزي او د وخت زای کیدو سبب کیږي نو په اړې فکر وکړه او یو نیوی تګلار ورته چم ټوخړې تر سو کار په اسانۍ پر مخلاړ شي او د اضافي وخت د مسروریت مخاوني ولشي د ځان د خوښ ساتلو لپاره هم ځای ورکړی د مشکل او دروندکار بشپړاوني ورسته خپل ځان ته د تکړه شخص په سیر مکافات ورکړی کاته سوچیرته د یو څو مشخصو پروژو په بشپړولو د خوښي احساس کوي کابل شي چې نور درندو کرونو ته هم ځړه ښکړی او د بشپړېدو توان یو مومه په ساده اصطلاح کې خپل ځان مو خپلواه حسوي ځکه حساونمو پیاوړتي ازي اتوي یو لست جوړ کړئ خي د لست جوړاونې سپارښتنه 64 احمقانه وي زکه خبره د چی د هغه سه په اړه تاسو بشپړ معلومات لري چی کار ور باندې کوي خود لز جوړوناله تاسو سره په دیمرسته کوي چی په کار ته مرکز وکړي خود لز جوړوناله تاسو سره دیمرسته کوي په کار ته مرکز وکړي سربیره پر دې په لز کې ټول هغه کارونه چی د بشپړونې لپاره تاسو لزان سره یادښت کړي او د لز د پلان مطابق تر سره کړي تاسو سره د مورال پلوړونه کی مرسته کوي او د نور کرونو د ترسره کولو لپاره مو حسوي د ځان تنظیمونه له هغه شیانو کله کډډ وکړي چې ساتیرې تمو حسوي د بیزای شیانو پواړاندې مقاومت پیدا کړي ځکه کتاسو د وخت ارزښت په پام کې ونن نیسي روان کرونه به مو د خنت او ځن سره مخ کیږي هغه ټول کرونه چې مو د بشپړونې لپاره په لیست کې لیکلي او د لیست مطابق تر سره شي ستا سود خوخي سبب ګرځي او د دې تر سنغ د خپل کار اندازه هم معلومه ولای شي چې سومرا کار مکړی د اړینو کارونو د بشپړاوني ورس ته با ډیر وخت ولري چې ساتي رہی وکړي لیا دا م باسي چی ومنظم ډول د کار وروستا د ماوخلې تازه هوا کې قدم واهلو ته لاړ شي ځکه په تازه هوا کې قدم واهلم روح ته سکون ورکوي او د تازه کار لپاره انرژي درکوي نو د ما اخیستل پورې ځینې کار کې ډېره مهمه ده تر څو ذهن مو د ته آماده شي چې په کار ته په اسانۍ سره اډامه ورکړي پویاد ولرې چی زیني ورزيد د کار لپاره ډيري غټو وروي په دا وخت کې د وخت مديريت کول ستونزمنه ده خو کا کوشش وکړي او په سم توګه استفاده کړي نو د کار بشپړونه په مو لا چټکا او خند ورشي وخت سره زردي او د سره زرو قدر وکړي دا وي د نن ورځې زريني کرخي تربيه وختونه لويالمو ملشه